د ناټو سرمنشي له افغان سیاسي مشرانو غوښتي جنجالونو پر ځای د سولې او ثبات لپاره کار وکړي. نوموړي دغه سرګندونې په هغه خبرپاڼه کې کړي چې د افغانستان ولسمشري ټاکنو د پایلو په تړاوي خبره کړې. هغه زیاته کړې دوی هم د افغانستان د ټاکنو کمیسیون لخوا د ولسمشري ټاکنو د پایلو له اعلانه خبر شوي دي. د ناټو سرمنشي د افغانانو او افغان امنیتي ځواکونو ستاینه کړې چې په سختو شرایطو کې په ټاکنو کې برخه واخیسته او امنیت د ټینګښت لپاره کار وکړ. سټنټربرګ غوښتنه کړې چې ټاکنو په اړه اندېښنو او اعتراضونو ته باید د قانون له مخې رسیدنه ترسره شي. هغه پر افغان سیاسي مشرانو غږ کړی چې له داسې اقداماتو څخه د ډډه وکړي چې په هېواد کې جنجالونه رامنځته کېږي او سیاسي ثبات ورسره هممهاله زیانمنېږي. د ناټو سرمنشي په ډاګه کړې د سولې پروسې د بریا لپاره دی افغانان خپلو کې ملي یووالی رامنځته کړي. د نوموړي په وینا افغان سیاسي مشران باید د خبرو اترو لارې ملي یووالی رامنځته کړي او د سولې لپاره د په ګډه کار وکړي. هغه زیاته کړې ناټو له افغانستان او افغان امنیتي ځواکونو سره خپل اوږدمهاله همکاریو او ملاتړ ته ژمن دی. په همدې حال کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان سیاسي مشرانو ته خبرداری ورکړ چې موازي حکومت رو جوړولو څخه ډډه وکړي. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت وای افغان سیاستوال د اساسي قانون او د قانون د حاکمیت خلاف د موازي حکومت د جوړولو په ګډون لوي سواته کول کې اقدامات څخه ډډه وکړي. د اعلامیې په پای کې د افغانستان د حکومت څخه مننه شوې چې د ولسمشر په توګه د محمد اشرف غني د لوړ مراسمو له ځنډولو سره موافقه کړې ده. وزارت دا خبرداری په داسې حال کې ورکوي چې د عبدالله عبدالله په مشرۍ د ثبات او پالنې ډلې د ځینو ولایتونو لپاره خپل والیان معرفي کړي دي. عبدالله عبدالله چې د ولسمشرۍ انتخاباتو نتیجې نه ده منلې ویلي دي چې یو ټولشموله حکومت به رامنځته کړي.